بیر په جرمنی کې تر ټولو مشهور څښاک دی. هر ځای چې خلک غونډیږي بیر څښي، خو که زده کړه یا کار کوي د ورځې لخوا بیر نشي څښلی. د داسې حالت لپاره یوه ځانګړې اصطلاح کارول کیږي، کاین بیا فوفیا، یعنی د ورځې له څلورو بجو مخکې بیر نشم څښلی، باید کار وکړم.